اوس ذکر کئ سلور محرمات ابدیه د ټول دینونو کې حرام او دې کې وسرد دی په هغه کسانو باندې چې د دې حرام تحلیل کئ مخکې خو هغه خلکو باندې را دوه چې د الله حلال حرام کړی کئ وسرد دی په هغه چې د الله حرام حلالې لګیا دا سلور شین په ټول آسمانی دینونو کې حرام دی او بعضی خلک را لګیږي دا ځان له حلال نه لګي مردار بیولې شوینا خنزیر واخه او نظر د غیر الله د حرام ټول دینونه ادي کې رد دی په يهود نه سوارا وانه چغي ځان د پاره دا بعضی مردارین حلال کړی دي لکه دا خنزیر لګي دا خوري او يهود خوري نه سوارې خوري لګي فارمونه ولې جوړ کړی دا ساتي ډیر په مینه باندې مرداران خلک و دا دروغوی دا نصوارا چو دا خینزیر چی دے موتا عیسیٰ علیہ السلامی دا حلال دے زمان پا دین کی دا حلال دے پیغمبرانو بانے دروغو دیو جنہ حدیث کی راضی دی صحیح بخاری روایت دے عیسیٰ علیہ السلام چکل نزولو کی قیامت نمخ کی اسمان نرا کش نو دا اللہ دا دین قرآن و حدیث بنافیز کی بدے اسمان کبان دے ناغبر علیہ گی سلیب بماتا یا خینزیر بو دا وردی د پارش دا د صلیب عبادتونه تاسو کول دا یو باطله عقیده و چې زما بارک دا دروغ جوړ کړی دا 500 باندې خطلې دا عقیده به باطل شي مات بیک او خنزیر به قتل کیږي دا مردار شي چا ویل چې دا حلال دی ما باندې تاسو ولې دا دروغ ویلې الله فرمایي انما حرم یقینا حرام کړی الله علیکم المیتہ تاسو باندې مردارا والدم او وینا ولحم الخنزير وغخذ خنزير وما ورغسيز وهل به چې आवाज اوچت کړی شي په غیبی باندې غیر الله د پاره د تقرب د غیر الله چې الله ته بزن نزدې کې به د خیرات او د غشي و چې د غیر الله نه لغیر الله معنی د الله نه غیر بل چاته بزن نزدې کې غیر الله ته بزن نزدې کې او بابا دی او پیر دی فقیر دی بزرگ دی دا غي په نوم نظر منښت کې د غیر الله مدا غیر الله را تقرب د پاره چتا کم شي نظر ک دا حرام دي دین ازان ساتل وکړ نظر د غیر الله دا په بسم الله باندې ګورنه حلالي لکه سم چې خنزیر په بسم الله حلالي نه حلالي د ویني خوړل په بسم الله حلالي ساروی مردار شصاتي او خاطر دا په بسم الله حلالي بسم الله به خیر دی او وخوله په حق او به خرو حدیث دا نظر به غیر الله نه کنه چې الله نه غیر د بل چا په نظر ما نخته د پیر بابا د کاکا سه په نوم باندې د لوی ځوان په نوم باندې د حسن حسین رضی الله عنهما په نوم باندې د بل چا په نوم باندې ساروي زب شوي تور چیلې لال کړي چرګې لال کړي دا د خنزیر د غوخ نم ډیر مردار ذکر د اخره کې راو ته ټول نه د اخر کې کړه چې وما هو الا به لغیر الله دین ازان ساتل بکار دی نرد دی پا نظر دا غیر اللہ باند اگر یو مردار دا مردار وضاحت بروسو بدغی کم رایش انشاءاللہ سورت مائدہ کی مطلب داری چطول را رسی گی اوستا دا چڑی را وڑلو نمخ کی مخ کی چتی زب حکی دا غیر سا و تلی دا بد دا مردار شو کچاول مرای خپکړی دا کو گزار او قرار غختی دا کار شیشه قبل ساری پخکر والی بس دا مردار دا رنگ ودم او وینا وینینا مراد کوم وینا وینینا مراد د دم مسفوع غره بای ولې شی وینا حرامه دا بروس قریش په سورت انعام کې 145 آیت کې الله تعالی فرمایي قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا الله رب العالمين أنتم حرام ذكر كي نمردار نبادي ذكر كي أو دما مسفوحا يا أغوينا بيولي شغي
بیولی شوی وینه حرامه بیولی شوی سمانه کلش ساروی زب حکیگی و ده مرین ده کم وینه روانه ده ده حرامه ده مرداره ده پاتش و آغا وینه تا چه ده قصاب نکم اغوا خالیدی که خم وینه ده کنه رگونو که وینه ده نشته سم ده حلاله ده ځکه په سرنجونو خو یې نشي راځي چې دې ته وتاه سرنجونو نیولې ور وباسي یک څه نشته دیو جنا صحابه کرام رضی الله عنهم زمانه کې به غوښې انځلې کېدې نه ساره ویلان که خصفه غوښه وې ټک ټک کړو مخه به کټوي ته واچول او دا غیر ګون نه به یې نشي راوې ته به کټوي دی وګو کې بتاوې دا اوس هم چې ته قرباني وکې یا ساره کور کې الان کټوي ته چې غوښه واچول هي کې دا غوینه اثرات راوځي وګو کې ته وی دا غوینه جایز ده کوم چې رګونو کې دن نه پاتې شوی کم ټیمه چې ذبح کې او د بایی ګدا مردار او د دې د لاس ډیر مرزونه پیدا کی دی وجر شرعي ذبح با پخپلم کې او چې خوري شرعي ذبح اخرى چې د مردار و نه خوري کم ساروی چې مردار شنو دین هغه مردار وینه ونه وزي نه دغه کې پاتې شي کنه نه دا سبب دی د سر د ډیر بیمارو دی وجر نن سبا د ټول خوراکونو وخت می چته مسله جوړه شوه ده پورا پته لږ څوک څه په خیدا شي دي څه واخا او دا رنګ هغه ساروي چې په کرنٹ باندې دغه کې په بجلی کرنٹ باندې ساتي وبس دی مغربي ملکونو کې دا چلم دی او بای ظالمان دې کوي دې سر ته ولا سې او درون شیرا خطا کوي او په سر باندې وای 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 ساتي وبس دی وجه اسلام چې کومه طریقه خو دې کې راحت دې ساروي دې په راحت دالي څنګه چې شاعر کټ شه بس هغه ته به نور احساس د درد نکی بس خبره ختمه شي بلک سات سیکنډ کې خبره ختمه شي نه په آرام باندې تصور وزي او هغه مردار وینم بارش چې کله په کرنٹ باندې په دې ساري په بدن کې دومره دا وینه اسخا منجمي چې پکې پاتې شي چې دا غو خطب یا خوري دا ډیرو بیمارو سبب دی دیو جن مغربي ملکونو کې او یورپ کې کینسر زیات دی وجه څه ده صفائی په ظاهر کې خټه راځي ظاهره کې دایي قصاب چې الله سم یو شیل نشو وروړي دستاني او ته تیارې تازه ربړی اچي او دي باوجود دومره بيماریاني دومره صفائی ده چې بالکل یو میاش کپړو کې ګرځه کپړو باندې دې ګرد نه ګرد نشته او دي باوجود دا ولي بيماریاني د قواجه خنزيران خوري سپي خوري مرداران خوري لګي دي او ساروي په شرعي طریقه باندې ذبح کوي شرابونه سکي بدکارې الله فرمایي دا وینه در باندې حرامه چې قدمي مسفوح ده دو وینه چې په حدیث کې به داغي حلال والی راغلي جواز هغه چکه وینه دي منجمد چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وحلت لنا الميتتان والدمان هغه دو وینه کوم دي چې موږ له حلال دي هغه الكبد والطحال یو جګر دی یو تور دی دا اصل کې داغه دی دا وینه ده دا موږ کوم تورې خور کنه بازار نشي ترایلې تعالی خو خوند درکې خوري دا وینه ده خدا منجمد شوی ده د بېګی نه دا جایز ده دا تعالی شریعت حلال کړی ده خیر ولحم الخنزير او غوخه د خنزير دم حرام ده به د خنزير غوخه معنی ده نه ده چې مړه غوخه حرام ده خیر ده کنه له ملې ته وباس یو ډکه به حلال نا دی کې دا اډوکی وګټول داخلي ته چې قصاب له ورشه غوا خراب ته تعالی اډوکی نه درکېس دی ته عرفي کلمات وي دی کې دا اډوکی یو غوا ټول داخلي دا رنګه د دې د سرمای نه پیدا خستنې دی بکا خنزیر نجس او کلی چې مردا د شه مردار دې نه ځان ساتل بکا ولحم الخنزیر غوا خد خنزیر هدي وازله او کاډوکی ټول حرام مردار وما ارغسيز شكراني يوم نختي ونظرنا وهل به وهل اهلال ولكي اواز اوچتولت ورست بتا سدرش يسالونك عن الاهل دي مياش دمياش ولي اهل و هلال وتوي هلال وتعالى وي چكل د اول نو رزوي چكل غټ شي بيوت هلال نو بيوت قمر وي ودا هلال وتوي باول دي من اوازن اوچتي خلق آغا دا میاش را خطر یو سور از عباد با آره دیر خلق بوی آغا دا او یو بوی زما رو جسما دا خلق بوی ستا رو جسی دا ستا خراب دا زما سما دا وزون پی دی ولنور دا کچه تیگی
ندلتم دوه هی لمانا صدا اواز او چتول ذبح پوری تخصیص نه دی کړی غواړ چې صرف ذبح شي دیو جن علماء ما او هیل په عموم کې ټول شین داخلي کچرت د الله نه غیر د بل چا په نوم باندې که یو سی ذبح شو ام ناروا و حرام او که ذبح کیږي نه لکه مټی حلوا حلوا خو ذبح کیږي نه کنه خو د پیر بابا په نوم یې حلوا پخ کړی دا پیرانی پیر صاحب خورده پخ کړی دا او یا چې کوم دی وریجی پخ کړی دا خو ذبح کیږي نه چې په چاړه ذبح کیږي د دې خوړل څه نظام ناروا دی دینه هم ځان ساتي کیرونه دا ټول ناروا کارونه دینه به ځان ساتي دا حرام دا په بسم الله باندې نه حلالي وما او هر غسیز او هیل به چې आवाज اوچت کړی شوی پاغي باندې غیر الله د پاره د تقرب د غیر الله د پاره دې چې غیر الله ته ځان نږدې کې لګي اوس فرمایي استثناء کې د شریعت یو جبه حکمت دی غدا چې کوم ځای کې شریعت یو پابندی لګی کنه او یو حکم کې سختی کوي دا غینه به استثناء موجوده استثنائی حالات پکې وی خامخه یو رخصت طالب درکې دلته الله رب العالمین یو رخصت ذکر کړي ان که یو څوک د دې خوراک ته مجبور کړي شي بیا بس بیا ولوي ګنا نشته په دا باندې مجبور کړي شو دا ورس ترش هغه داله چې انتهایی وګړي دی او د لوګي د لاس مري انسان او حلال خوراک شته دی نه که په دې حرام کې یو سیز یو خړو او څنګه به خوري تر حد الرمق پورې حد الرمق دی ته چې ایلا د مرګ نه به بچ خوندونه به نه هلي چرالو له باندې سم پرله ته توي وسط به ځان مړ کې دی مړی پور راوخی نه او خدای مجبورای نه تخوري کنه شیخ مردار دی حرام دی خدای ته وساده نه خيږي نه دشي وسونه نه تي وس واخلا چې دا سا در کې لګا راوغړی کی د بلډ پريشر دی برابر شي یو زی تزار ور هي چې به شرط ته حلال خوراک وکړي نو ګور شریعت سختی کوي یو طرف ته پابندی لګي بل طرف ته د رخصت تعالی یو لار در کوي چې ګوره بعضی اوقاتو کې چې سخت مجبوری راتله تا ته بده دی اجازه دي دین نه معلومیږي چې الله رب العالمین دا شریعت څومره آسان کړی دی بل داله چې بده انسانیت څومره رحم کړی دی چې ته د لوګي نمبر یو حلال شته نه حرام دومره اندازه باندې خوړې شي د مرګ نه پی بچ اوس بده استثناء کوي فمن اضطر ان اغسل چې مجبور کړی شو دی خوراک ته خو غیر باغن نہ وہی زیتے کہ ان کے ببل باندھے ولا عاد انہوں نے حد نہ تجاوز کہ ان کے فلا اسم علیہ انہوں نے گناہ بد باندھے فمن استر مجبور کڑے شما سخت لوگ پیرا غلے فمن استر کی دام رازی چ کافر در منی تور کی تے کافر ملک اتا تو شابہ دا مردار اوپر کنی سر دا قلمو بدی وقت چ اوخری تو گناہگار نہیں زکہ حالت دس دے دی اکراہ دے حالت دی کرا کې د جهیز د صورتي نحل کې مرش الا من کره او قلبه مطمئن بالایمان کافر د من زور کوي او دغه زور او طاقت یې باغه کې ته یوازې مقابله نه شي کولای او درته وي کلمه د کفر وایا او په ځل کې د ایمان کلک دی خو صرف داغه نه د ځان خلاصول لپاره کلمه د کفر وی الله فرمایي په دې باندې تنه ګناهګار دی دي ته استثنائی حالات ویلې دي ځکه الله فرمایي څوک چې مجبور کړل شو د دې خوراک ته خو غیر باغ ولا عاد غیر باغ ولا عاد باغ چې ته لکه غیر باغ چې د حد نه زیاته او خوري او عادي یو هغه چې ته لکه دون تجاوز او ولا عاد چې د ځان سره په شاپر کې مواخله چې مړه ته مرګ لري هغه بل نه کوي حساب هر خوګه پکړه دا واه د څه کوئی مکه وکنه چې دوره د حد نه تجاوز کې لګي ځانم په مړې خوندونه تیالي بلا پکې مرګري لمړې چې مړه کور ته به وې سمیا به مرګري لوي وس دا غننګ باغی هغه چاته ویلې کېږي چې هغه د حرام طلبګاری باقی ده په حرام پسې ګرځي وې دا کار باندې کې غیر با چې ته باقی ده طلب کې اور پسې ګرځي د سی باندې ګورم اولا عاد عادی هغه کسته ویلې کېږي چې خوراک کې به د حد نه تجاوز کوي یې د ځان سره وړي نو دا وجې دې دا شي نه باندې کوي او نور د مجبورۍ د وجنه خړلې شي فلا اسمع علی به ګنا نشته ان الله یقینا الله غفور رحیم بخنه کون کې رحم والا دې
ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب وسخ تخويف دی او یرا هغه چا د پاره چې حق پټون کړي او د دنیا مالونه په حاصلې د دنیا د حرس د پاره د تمو د لالچ د پاره حق پټون کړي د دې لپاره سلور عذابونه ذکر کړي او دا سخ عذابونه ان الذين يقنون كسان يكتمون شيء پټ ایمان زل الله اغه سچ الله تعالی نازل کړي من الكتاب د خپل کتابنا معنا دا د الله په کتاب کې یو خبر راغلی دی بیا پټي او بل دا اولی پټي ويشترون به بي حاصلې په دې باندې ثمنا قليلا قيمت لګ ټول دنیا لګ ټول دنیا چې رسول درکې حق ما پټاو الله ردي عذاب ذکر کړي اولئک ذا کسان ما یقولون دوی نخری نخری من دوی ناچی فی بطونیم پخپلو خیٹو کی اللہ النار مگرور اللہ اکبر اللہ فرمائی پخیٹو کی دیور واچو ما یقولون فی بطونیم فی بطونیم کی دو بطون اضافتی دوی تکڑے دیکھ دیتا اشارہ دا جلتا مراد دا اکل نسید خوڑل صرف خستل لینی مراد دی بچ کم دی بده خپل خېټو کې اور واچي اور دی لګي د خوراکونه کې انتظار مړی کنه او د دنیا مفادات حاصلې او ځان یې مړ کړي چې بس ما خېټه مړی او زما مفادات او شهوات پوره کړي په حق سکو ما الله فرمایي د دې په دې خېټه کې چې کم شی واچو د دې اور واچو ولا عايز ته بظاهره کې وایي چې دا خډر خصیز ما خوړل او بل دانا ولا يكلمهم الله خبر بنكي دي سر الله تعالى الله بو سر خبر نكي دي سمانا دا خبر بو سر رحم نكي دا مانا دا الله رب العالمين غصة دي وطرير کنا نور خود غصي خبر بو سر كي بورا او رتی بي و بيزت كي بي دا زجر خبر بو سر كي دا ملائك بزرية بانده لعنتون هم بيكي خود رحمت خبری بدوی سر اللہ نکی یوم القیامہ قیامت پور از بان در این داد اولا یو زکیم نبا پاکی اللہ تعالی دوی نبا پاکی مانا داد دا گناہون نبا پاکی چگنی مافیو تاوشی تکا دوی خطوبہ و نخ کلم دا سلالہ دا دنیا دو این داد اولا یو زکیم مانا داد دا عذاب نبا بچکی دا عذاب نبا پاکی دریم قول بکی چادا کرے ولا یزکی د دې صفت په پاکوالی باندې نه کی ثنا او تعریف به نه کی چې دا غنی خخ لگ دے بلکې په بدی په ذکر کیږي ولهم الذین پر عذاب الیم عذاب درناک الله پر درناک عذاب ورک اولئک الذین اشتروا الضلاله بالهدى والعذاب بالمغفرة دلته ورل دو بد حالات ذکر کړي ناکارا یو اشتراء الضلال بالهدى ده هدایت په بدل کې گمراهی خسته دا مخ کې متیر شو البته موږ وضاحت کړو او بل دا چې د جهنم اور به دوی ته ملاويږي والعياذ بالله ځکه اخر کوي فما اصبرهم على النار او دلته موږ ویل هغه صبر مذموم قران کې دوه قسمه صبر دی کنه یو هغه صبر دی چې دا غي صفت کېږي خص صبر دی او یو بد صبر دے دلتا اگر بد صبر زی کر دے صبر مضموم چی دا کافر پا اور بانی صبر کرے دے وی منا گور گو سا ناروا کارم کئی شرکم کئی حرامم کئی حقم پٹائی چی تو تر جہنم ہو دو اور خبری کئی ویلتا بو سر گور و اللہ فرمائی دے پور صبر کئی سمر بد صبر بدے کے راغ لے اولئک الذین داغ کسان دی اشتروا الضلالة چه خستی دوی گمراهی بالهدى ببدل دی ہدایت کے دلالت نا مراد دے کتمان الحق حق پٹول دا غٹ گمراهی دا او هدى نا مراد دے بیان الحق حق بیانی نا او حق پٹی لگے والعذاب او عذاب یا خستی دے بالمغفرة ببدل دا مغفرت کے مغفرت پزیب و تعذاب ملوی گا فما اصبرهم على النار نسشی دوی لر صبرناک وگرزول فغور دا جهنم باندی فما اصبرهم على النار کی دو معنی یا خدا ما استفامی دا لکه منچکو مانا و سوکر
نبی معنا دا من الذي اصبرهم على النار دا معنا سدي اغسيز کم سیز دے آغا چی دوی صبرناک گرزولی پا غوربانی کم سیز دوی کی آغا مادہ پیدا کرد چی پوری صبرناک کرد پا غوربانی دوی صبر کرد دوی امدادا زاد المسیر کی ابن جوزی رحم اللہ میری نور علماء چی دا فما اصبرهم کی دا مادہ تعجیب دا پارد مانا دادا دا چی دے پا آغا حالات بھی ذکر کی چی انسان کل تعجب کا پی خبر آبادن دلتا خو اللہ رب العالمین تعجب نکے دلتا بے سمت لب جوڑی گی چا اللہ ویزا تعجب کو نا دلتا مانا دا تعجیب دا تعجیب من اللہ منتا منتا ہوئی چا تاسو بے تعجب ہوگئے تاسو دس انسان تا تعجب نکے تعجب پکار دے دے پا صبر باندے چا دے لگے دے پور بانے صبر کئی نبے مانا دا فما اصبرهم سعجیب صبرنا گرزی دلی دی دوی علی النار پور دا جہنم باندے سعجیب صبر کڑے پور بانے اللہ تاسو دا تعجب کے دی خلق دا ذالک بین اللہ نزل الكتاب بالحق دلتا وہ سبب العذاب ذکر کئی سبب العذاب سدے اختلاف فی مقاصد کتاب اللہ تعالی دا اللہ دا کتاب چکا مقصد دا پارا نازل لے اگی کی دی خلق اختلاف کڑے دی ودی بانی اختلاف پیدا شوی او دا دقی اختلاف پا وجہ دا اختلاف ولی پیدا شوی دا کتمان الحق دا وجہ گورا میشہ دا پارا اختلاف کل پیدا کی گی چھ حق پڑش چھ ار عالم حق بیان کی بے اختلاف پیدا شوی نپیدا کی گی بے خو اتفاق دا خدا اختلاف پا اگ وقت کی پیدا شوی چھ دا یو عالم لگے دے حق کارا کئی وی نا بلی پڑ کے وی نا دا خبر دسی نا دا بس خلق دا دمر گریش صدا عوام بے جنگی گی لانجا جوڑش و اختلاف فعلا جوڑی گی چھ حق پٹش چھ حق نہ پٹے دلے اختلاف نہ جوڑے دا ذالکا دا عذاب چھ دا مخ کی ذکر ش بے ان اللہ قدی سبب دے چھ یقینن اللہ نزل الكتاب بے ان اللہ دا ذالکا مطالق دے مخ کی مستحق محضوب پوری چھ دا کس چھ دا عذاب مستحق گرزی دلی دا مخ کنی خلق او دا با چی دا با سببیه دا بی ان اللہ کی اللہ فرمائی دا چی دا مخ کی کم عذاب ذکر شده دی انسان دا پارا چی دا حق پتکڑه و دی کمو کسانو دا پا دی وجبانی بی ان اللہ پا سبب دی چی یقینن اللہ نزل الكتاب نازل کرده دی کتاب بالحق پا حق باندی او دا حق کارا کولو دا پارا او دی خلقو بکی اختلاف پر پا حق کچی خلقو اختلاف پا حق کی نمی کرده نبیا با پا خلقو کی تفرقم نرات لرے حقم نپٹے دلے وَإِنَّ الَّذِينَ يَقِنَ نَا كَسَانِ اختلفو چی اختلاف اکڑے فی الكتاب پا کتاب دا اللہ کے دیو جنہ دلتا علماء ہوئی دا نزل الكتاب نزل الكتاب بالحق نباد فاختلفو حضب دے دا سببے چی اللہ کو کتاب نازل کا دا حق دا پارا خودی خلقو اختلاف اکڑا دا حضب بزکا مراد کے چھے صرف دا اللہ کتاب نازلی دل خو سبب دا عذاب نہ دے کرنے بے خود اسے جوڑی گی چھے اللہ دے خلق دا عذاب ذکر ورکا پا دے سبب چھے یقینان اللہ کتاب نازل کرے پا حق بانے چھے اللہ کتاب دا حق دا پارا نازلی دا سبب دا عذاب دا خو سبب دا رحمت نا سبب دا عذاب اختلافی دی کتاب فاختلفو دلتا ہو پا عبارت کے دا مراد کے دا بالحق نبا اللہ کتاب دا حق دا پارا نازل کرو خود خلق ہو نمانا چوی نہ من نو عذاب وسی کنه وای وس با عذاب وس دی خلق د پاره عذاب ده نو الله رب العالمین سر پسې فرمایي و ان الذين يقننا وكسان اختلفوا چی اختلاف کړي ده اختلفوا من بالتحریف والكتمان والكفر په تحریف سره اختلاف وکړ په قران کې تحریف کړي کتمان په کې کوي پټایي کفر په کوي انکار ته کوي دا اختلاف فی الکتابی بکتاب دا اللہ کے چاچ اختلاف دا اللہ بکتاب کے کڑے لفی شقاق بعید دا خام خواب دشمنی کی دلی رہ دا حقنا شقاق اگ دشمنی تاوی لے کی گی چا پمینس کی پورا اگ درار چا وطاوی رائش قطع تعلق مکمل تعلق ختم شا دغی تاوی لے کی گی شقاق مانا دارا دا حقنا دیر لرے لار
په ډیرو مراحلو باندې. ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. د دې ځای نو دو سوا سلور او یای مایته پورې اکثر مزامین دا بر جهاد نه تاویږي را تاویږي. په دې کې د دې ځای نه 195 پورې لس امور ذکر کوي لتهذیب الاخلاق چې تاسو خپل اخلاق برابر کړئ. پنځه خبرې د عقایدو سره تعلق ساتي او پنځه چې کوم دی دا د بدني او مالی عملونو سره تعلق ساتي. دی آیت کې دا خبرې ذکر کړې دي. دی یو آیت کې ګوره لس خبرې دي ټولې. الله فرمایي دا پنځه خبرې دي عقاید دي او دا پنځه چې دي دا اعمالو. نزل الله رب العالمین فرمایي رد کوي په هغه خلکو باندې چې هغوی خپلې قبلې سبب د هدایت او د نیکۍ ګرځولې. یهود ویلې زمونږ قبله حق ده، بیت المقدس ته مونږ مونځ کوو، مونږ نیکان یو، ښه خلک مونږ یو. نصارا ویل نه، عیسی علیه السلام څومره اوچت پیغمبر و، بیت الشرق کې پیدا او زمونږ قبله هغه طرف ته ده، مونږ ډېر ښه خلک یو. او امت مسلمه ځان ته غوره وي، والله دې له غوره والی ورکړی. الله فرمایي چې په دې مخونو ګرځولو یو بل ته یو طرف ته بل طرف ته یو قبلې او بل قبلې ته مخ ګرځول دا صرف نیکی نه ده غوره، بلکې نیکی دا ده چې په ځان کې د الله صفتونه راولی. نه دلته اصحاب البر ذکر کیږي په دې آیت کې. دې وجه نه دې آیت ته آیت البر وایي. دا آیت کې آیت البر دا ډېر خوږ او ښکلی آیت د نیکۍ آیت. ته به څنګه نیک انسان جوړېږي په دې طریقه باندې. الله فرمایي ليس البر نه د نیکی خاص دا خبره ان تولوا وجوهكم دا چې تاسو ګرځوئ خپل مخونه قبل المشرق طرف د مشرق ته والمغرب او طرف د مغرب ته. مشرق کی اشاره وکړله د نصارا او قبلې ته بیت الشرق. مغرب کی اشاره وکړه د یهودو قبلې ته بیت اللحم. ولكن البر لكن نیکی خو نیکی مند هغه چا ده آمن بالله چې ایمان راوړي په الله باندې. ګوره اوس الله فرمایي نیکی د دې خلکو اول ول ذکر کوي پنځه صفات د دې د عقایدو. دا پنځه مومن به په دې سیزون باندې ایمان راوړل لازم. اول من آمن بالله غسو چې ایمان راوړو په الله تعالی باندې. یو دویم دا د یوم الاخر په ورځ رستنه باندې. دریم ول ملائکته او په ملائکو د الله باندې. څلورم ول کتاب او د الله تعالی په ټولو کتابونو باندې. الکتاب کې الف لام جنسی دی، مراد ته ټول کتابونه. پنځم دا د نبیین او په ټولو پیغمبرانو باندې. دا امانه شو د ایمان تعلق څه سره دی؟ د عقیدې سره. دا خو زړه خبرې شو. زړه کې به دا عقایدی دا پنځه ارکان الایمان ذکر کړل. په دې کې شپږم بیا حدیث کې راغلی کړه چې هغه څه دی؟ تقدیر دی. هلته پکې هغه هم ذکر دی.